السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ کتونکو اوریدونکو د یو نوی او افسوسناک خبر سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو معلومه ده چې پرون په یوسف آباد کې یو ډیر بده پیښه مخې ته راغلې وه چې 12 کلن یو ماشوم کوم چې د عمر حکیم عرف خان چې کوم دی د هغه زوی و، او داسې ویل کېږي چې د هغه دغه دوه ماشومان وو چې په هغې کې دا یو ماشوم د یوسف آباد خوړ ته چې کوم دی تللی دی، او په دغه خوړ کې شاول چې کوم دی هغه د شګې مګې روباسي، او دغه سوري موري د کوتې چې کوم دی هغوی هم دغه شان پرېږدي چې په هغې کې اوبه ډن شي، او د هغه د وجې نه هېڅ پته نه لګي، او دغه شان ډېرې زیاتې بدې پېښې چې کوم دی په دې کې مخې ته راځي. او دا اولنۍ واقعه نه ده، د دې نه مخکې هم دغه شان تکې واقعات مخې ته راغلي دي. د سکندرو په مقام باندې دغه شان یوه افسوسناکه واقعه راغلې وه چې په هغې کې بیا خلکو احتجاجي مظاهره هم کړې وه، روډونه هم بند کړي وو. دغه بده پیښه یو ځل بیا د اختر په مبارک ورځ باندې مخې ته راغلې ده، او د خلکو زموږ د دې سیمې چې کومه خوشحالي ده هغه په خفګان کې بدل کړې ده. د دغې بدې پېښې وروستو چې کوم دی نو یو احتجاجي مظاهره نن چې کوم دی هغه پیل شوې ده، او دغه مین روډ چې کوم دی هغه د هر قسمه ټرافیک دپاره بند دی، دا خلک هلته موجود دی. د هغوی وینا دا ده چې زموږ روډ به د هغه پورې موږ دا روډ بند کړی وي تر څو پورې چې ضلعي انتظامیه چې کوم دی هغه موږ ته باور را نه کړي چې په دغه خلکو چې کوم دی نو په دې باندې به پابندي لګي، او دا پابندي به داسې نه وي چې په دې جرمانه ولګو او بیا یې پرې موږ له به مستقل د دې لپاره حل راوباسي چې یاره دا خلک په آینده لپاره داسې نه کوي، او بیا هم د دغه ځای نه څوک شګه اوچتوي نو چې دغه ډوګل او دا شیزونه به هغوی په هغه ټایم کې په موقع باندې بندوي. نو دغه احتجاجي مظاهره تر اوسه پورې روانه ده، او دغه یو انتهایي افسوسناک او بده پېښه وه چې په دغه ګڼه باندې د ټولو خلکو او د سیمې خلکو د هغې غندنه هم وکړله، او دغه احتجاجي مظاهره چې کوم ده لا تر اوسه پورې جاري ده. د بل پروګرامه پورې ما سلیم الله لره اجازه خاده باد او بریالي اوسئ. د الله په امان.